وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. آیت کی سلورم زجر دے اسی زجر پا اختلاف پکورانے کی اور معمولی اختلاف نے چیوبل کافر کئی تکفیری اڈل جوڑشر یوبل تو کافر ہوئی اور حال دار کتاب و سرشت درشتی نوالی دریم مخ کے سرب عربت دار اغدار زان لدعوی کی دا جنت نو دارنگ زان لدعوی کی دا حقانیت ہر یو ہی چیز پا حق مدابل پا باطل لرے نو دارنگ بل رب دار مخنا وہم دفت گئی التوی چی ہوئی چی جنت تبزی یہودیہ نصرانی آیا پدی خبر کی دی متفق دی دلتین نہ پدی کے متفق نہیں بلکہ قالت الیہود ہر یو ادعا دا حقانیت حسر کی بخبزان کے حسر کی اوئی چی وقالت الیہود لیست النصارى علی شیء دا سبقیت اصل کی یہودیانو کرے ایسا کا مخی ذکر کری علی شیخ ویلکیہ سے مدق نفی دشے حضرت دشین مراد دائت مبالغتاً ویلے شین مراد دے الحق وائی یہودیان ندی دان سورا پیس دین حق قوانے بالکل لا شیخ خلق دی شیع و سرنشتہ نو دارنگ وائی نصاران ندی دا یہودان پر اس چیز حق باندھنے بلی گری مقصد دیوبل تکفیر کی حاصل ضرورت کہ دین و سر نشتہ لگ یا دین سمانا بیدین دین سنگ بیدین ہمانی کافر دین یہودیان بھی نصارا کافر دین نصارا یہودیان کافر دین اور حال لالے اختلاف بوائے جزیات کشتر خصول خیاو دی کنا ذکر اور پسی ہوئی وهم یتلون الکتاب حال داری چی دوار ڈلی لولی دا اللہ کتابونا یہودیان سر کتاب تورات شرع نصاراو سر انجیل شرع نسمانا آغا کتابونا دا یوبل تصدیق کئیم تورات انجیل خود یوبل مصدق دی کنا نو درے باوجود دی سرنگ دے اول تکفیر کئی شیخ الاسلام کتاب اقتضاء صراط المستقیم دیر و بہترین کتاب لکھلیں پائے کی پیشکڑی چی پدی کی زمگا مسلمانانم داخل شیر ولیکل چدری پا اصولو کے اتفاقی اصولی عقیدی مسائل یوی اب فروع کے اختلاف راشی ندوم اختلاف تے اور رسی چی اول کافر کئیم فروع مسئلوں کے اول کافر کئی دا یہودیت نصرانیت خودیم کئی کنا حالدار چکل اصول الاعتقاد ایمانیات ارطول یوی اصول اعتقاد کے دام داخل لے چدا عقیدہ دا چاہے بس قرآن کریم و حدیث دا دلیل لے ادائیں نرس بیا پکے سفروعی اختلاف پیدائشی دا مخیر رانق علی چاہتے ہو حدیث ناسخ کاری چاہتے منسوخ کاری چاہتے ہو حدیث صحیح کاری اور چاہتے ضعیف کاری پائے بانا بانے اختلاف دا علماء پیدائش اختلاف الاعمال پیدائش میرے بسدا اختلاف الاعمال دے لکسنگ چ صحابو و مجتہدین مینس کی چلے دا
یو بل سره بالکل مینا محبت ساته دیو بل نه بایکاټ او برات نه کو دیو بل سره استادی شاګردی ساتله کنیو ګور امام محمد امام یوسف دا دواړه د امام ابو حنیفه رحم الله نه په څو مسائلو کې مخالف دي اگر چې دا مخالفت د دواړو جانبو په دلیل معنی بنا عندهم لیکن استادی شاگردی پر خودرے نہ اگر چې اختلافات ولې هغه تخپل حق یو ښکارشي نه ای طرف ته تلېګا دارنګ کلا یو دوا حدیث یو دوړو حدیثو کې یو عمومي یو عام دین بل عام دین د دین خام تعارض پیدا کی کر مثال سره لگے وہ حدیث کی رال کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کڑے مانزنا بعد صلاۃ الفجر بلکہ بعد صلاۃ العصر مراد سے چنور راخی جی پروز ان دیو کہ منظم کوائے نہیں دا عام بل حدیث عامہ کی راضی من دخل المسجد اذا دخل احدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين کله چې سړی جمعه ته داخل شي نو د کینی نه تر دې چې 2 رکعات لري دا عام دی کا دام تقاضا دی کی جا مکروه وخت کیو کی او مکروه حدیث وای شنه نه دی کوي پدې کې علماء تطبیق کوي موافقت سو یو عمل کې یو عام کی تخصیص راولی سو بل کی راولی سو کوئی آغا حدیث چلے اذا دخل احدکم والدے مخصص تھے داخل شی جماعت تا 2 رکعات رے کئی مانا کم وقت چی مکروہ وقت نہیں اسوک برکت سوئی چنا مکروہ وقت کی ٹک دا منظور مکروہ دی خلیکن دا تحیت المسجد پکنن مکروہ نوافل سببیہ او تریدا پکننی مانا دیکھ سوک پاوالا مسئلہ بانے عمل کی سوک بدویم دوارو تعالی حدیث وئی دوارو تا ولی پا حدیث وام عمل کی او دیم کئی نو کل بری احادیث علی حدیثو کے متعصب پیدا شی دی علی حدیث آئے توی چھ بری ذات دخل والا بانے عمل کئی کعبل تخصیص بانے عمل کی ناتا علی حدیث نہ ہوئی دا قول و استاد در غلط تے اہل حدیث ہوئی دیتا چپار حدیث صحیح بانے عمل کئی د دوڑ په حدیث صحیح باندې عمل کرے یو باندې دی یو پرې خره بل باندې بل د تخصیص دواجی نو علی حال حدیث مفهوم غره اغم خاص کول نه چې ما پلان کې عمل چکی نو دا والے حدیث نه په حدیث صحیح چې عمل کی بس دی والے حدیث د سوایا نو تا تخصیص کې راول دا تخصیص کی یو طرف تا حدیث صحیح یو بل طرف تا حدیث صحیح یو بیو بنا عمل کی بل پبل یو احادیث مرفوع پکینی د صحابه او اعمالی یو د یو صحابی داغه په طریقه باندې دی بل پبل صحابی په طریقه باندې دی دغه طریقه د سلف صالحین تیر شعر دیو جنای شرط او بل سره دشمنی نه کړي ملازمین نے جوڑ کړي چې پوخای او اشتهار شای شو چې بے مذهب خا ډله چې مسلمان نشي کېره د ځای کړو اما اور ټول مشایخ کوي غلط خبري وله ملازمه جوړ کړیو چې پلان کی کتاب لیکلی چې اتیا صحابه کرام قرات خلف الامام نه کو اور تاسو یې چې قرات نه کوي خلف الامام سورہ فاتحه نه وي نماز نه کوي یعنی چې مونږ نه کوي نو کافر شي د ملازمي وي نو مطلب دا او چې بس دغه صحابه کافر شول ای خو نه دي کافر نو ته کافر شو ته ملازمي وي صغرا کبرا ځان نه جوړ کی کلیات ځان نه جوړ کی پوخا زمان سره ابتدا کیو تای و نورستان ہے یہ راول سر کی مونږ له چا جمعات کې زم نه راک ناغه مونږ
بالکل من نہ کو چا پسی ولی ودا په سنت پسې په جمع دعا چې کومه کافر ما ولی ملازمه جوړ کړ ګوردا د سنت د منکر دی د منکر د سنت نه کافری کړ نو مولا چې مسلې ته خلیف سره خامخا کافر کوي خدا ملازمه غلط دی کړ فروع بار صورت فروع علی دائے پینکار پتر سڑے نہ کافر کی یو طرف نہ تکفیر و بل طرف نہ یو طرف نہ مسخرے بل طرف نہ دائے واقعی یہودیت و نصرانیت دوڑ طرف نہ تجاوز چی دوڑا نہ روا یہودیان و نصاراؤں دغ چل کر اللہ تزاد زجر پیش کئی شیخ الاسلام دغم کتاب کی لکلی شزم پو امت کے دریدہ مثال اب اقبل فتاو کی دیر توسیلی کرے گا توسیع کرے اذا اختلافی مسائل چیری بدے کے ہر طرف تجواز کرے صرف دم ردش ترجیحات تا پائے کے اختلاف سے سوک یو راجح گنی سوک بل وہ دلیل پہ لحاظ بیا پکاری جکم شے تا تراجح کاری تو دلیل باندې راجح نو پایا عمل کو ذکر د جون سب پتہ لگیا جون کے بعد ہمیشہ مرجوح کار کیسے راجح کا ہوگا وہ ترجیح و مذہب پر لحاظ نہیں د دلیل پر لحاظ سکھ بے مسئلہ روانی د مذہب پر لحاظ بعض سڑے رفع الدین کئی کاغذون دا سمرا والے نے گولے جوڑا رہتا دل تمشر شتا تیرا لگا بے گورے تک سمرا لگا بے لو واپس دو لے گم مخبان کرے سمویل ہاں مسئلہ دا رفع الیدین مسئلہ کی ہاں دامائل دا مذہب لحاظ اغدار یو سڑے رفع الیدین کی پدینیت بانی چدار امام شافی مذہب دے پدینیت کی دا متبع سنت نے یو سڑے ترک دا رفع الیدین کی پدی وہ جوانی چدا مذہب دا امام ابو حنیفہ دے متبع حدیث نے دا حدیث خزان لرس اسی گوری نور مطلب اسی مذہب راٹین گول دا تم مذہوب چی دا تعصب پیدا کی دا تقلید پیدا کی برکس یو سڑے اگر رفع الیدین نہ کی ددے وجنا چ حدیث و تصحیح کاری دے متبع حدیث کے دیش یو سڑے رفع الیدین کی ددے وجنا چ حدیث و تصحیح کاری نو دے متبع الحدیث تے دینیت اعتبار انما الاعمال بالنیات دا ابن عبد العز حنفی کتاب دے رسالہ والاتباع پائی کلی کلی چامل دا سنت سکے نو پدینیت بانے کوئی چدا فلان کی حدیث کی پدینیت میں کوئی چدا فلان کی ماں مذہب دے کامل پا حدیث کے پدینیت بانے چدا فلان کی ماں مذہب دے نو تب یہاں مخالے دے متبع حدیث ہونے کا خبار صورت طریقہ یہود و نصارہ و جوڑن نہیں جائز حق کارشی بسائے بسلر شاہ امام ابو یوسف دیر کلک و بریبانے کہ سوا چرے دو کوفے سوا معتبر دے و سوا کے اختلاف دے فقہ کلی کلی فیدی اور کہ پسوا بانے اغوی زلال مدینے تا دی امام مالک رحم اللہ داغم میں علمشم پسوا کے امباس کا ناغرہ تے صبر کا ذرازم ہے کور تلڑ سوائے روڑوے داد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوائے اور تصبر کا سوال بنور مرگی امتاز کور نسوار اوڑی سوائے اور پیمانہ و خاص ڈیرو کسان بازی تر 500 بورے کسان سوائے چما تروڑ ما اتل آغا سوائے مدنیو
نما وقت کی رجوع کړی چې امام ابو حنیفه قول ما پرې خو زما بنین د سوان مراد د سوای مدنی ولی یقین رائے کنا هغه طرف پرې خو دغه امام ابو یوسف دے او دغه روایت بیا د امام احمد دمرازی او د شاوی چې په وینا او د سماتی یو کنا وینا وبېږي هغه یو ماتی نو بیا چې یو امام داوینه بدلی خو لیکن عقیده دای چې بری او د سنماتی نو باغ وسمونس کیږي او کنا هغه یو بالکل کی ولی امام مالک بمونس کی او سعید بن مسیب بمونس کی زبر پس نه کوم څه هغه مسله چې پاغي کې دما دا او دست ماتي دله مسله دا حال دار یو بل صدر ویا کوي ولې کوئی چې دیم په یو حدیث پر روان ادم په یو حدیث پر روان تعصب د زړه نه لړکول پکار بس اتباع د حدیث بری طرز باندې ادی به اول سره برات شروع کی نہ کو منظور پسې پلان کې کوم دا چلو هغه چلو كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم اللہ اذاکار داد جاہلان کاری رب کی بریدار جاہلان کار ولی کوي دغسی بو وینا کولای کسانو چیلم پکینو پشان دو وینا دیم كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم لا يعلمون مراد عام جاہلان و امیان کافران و غیر کافران سچل کرے دا حق تکذیب کرے پار زمانہ کی گورا کذالکم کی تشبیہ اور مثل ذالک کم تشبیہ دے دو تشبیہ تساجت تے کذالکم دا تشبیہ پاری پشانت دا دغی بیاوی مثل قولم پشاند وینا دریم بائی کی لگ فرق ہو قاعدے کی من وجہ فرق دے پاول کذالک کی غزائر دا کہ ذالک اشارت دا اختلاف تا دا تکفیر دے اوبل دا سے وینا کو لائے کسانوں چھ علم ورسر نو اور دور کی راسی کئی امیان خلقم تکذیب دا حق کئی و مثل قولهم بیاسو پشان دا وینا دری لکدری وینا پزد بانے بنا دا پزد و پتاسب بانے نو جائلم کل پخبل جال کی عزت تورسی کا نو کذالک نفس تشبیہ اور مثل قولهم کی تشبیہ فی وصف التکذیب وصف التکذیب سرے معنی العناد فاللہ یحکم بینہم یوم القیامت فیما کانوا فی یختلفون دا سخت تخویف دے اللہ طرفنا اللہ تعالیٰ با فیصلوں کی دے ترمن قیامت پرس کی باسر کسی پر کے اختلاف گئیم پاسر کی شریف کے اختلاف کی اللہ با فیصلوں کی اس سوال دار فیصلہ خوالا تکڑے گا کہ دا حق دے دا باطل دے دس گوئی چی پا قیامت کی بہو کی دری توجیہ دار دل فیصلے مراد دا فیصلہ عملی دت اللہ فیصلہ کرے جی بس دا حق دا باطل تو عملی فیصلے دے تو یہ باطل پرس بجہنم تبودی حق پرس بجنت تبودی دا فیصلہ پا قیامت کی دے اختلافی خبروں دت اختلاف بیام کہ اختلاف چاپ اصول کی کڑی اور کفروں کی کڑی یا واللہ ترجو کئی یہ مخ آیت کی اصل کیو سوال دام پیدا کی یہودیان ہوئی نسوارا داشر کافر دی بیدی نلی نسوارا ہوئی یہودیان سے دا بیدی نلی خدا دوارا خبر ہی رشتہ دی کنا معایب سے دوارا بیدی نلی یو بیدی نہ بل تا بیدی نہ ہوئی نہ خدا کنا نہ دے کی جواب و فہم یدون الکتاب دا لفظ دے پارو سراؤ دے کی پہالت د بیدینہ کی رام مقصد نہ
ددیرت پیو بل میں دبی دینے پا لحاظ سرنا دی دین گرنا دخپل کتابنا وهم یدون الکتاب قدری باوجود بے وی چی دا پا حق دا پا باطل رہے بل بمی دا پا باطل رہے نو کله چې دعوت کتاب د تورات کولا او تورات باندې روان نو دیو فی نفسی بدین باندې وکا د دولې بی دینه ہے دابل په انجیل په روانو انجیل په روانه دلم دین نه دې دابل ولې بی دینه ہے دا لفظ دې پاره دا اعتراض پنه راځي ومن نظلم ممن منع مساجد الله ان يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها اولئک ما كان لهم يدخلوها الا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الاخره عذاب عظيم دا زجر دے پنزم بالمنع عن مساجد اللہ ربط ما قبل سردار منگویا تینوں کے بالکل ربط زنجیر دیں یہود و نصارا دیوبل سر اختلاف کی دیوبل تکفیر کئی سنگے کی در تکفیر دو جن یوبل د جماعتون نہ منع کئی نامک سبب سے سائیں نہ پارک دیوبل درا د جماعتون نہ منع کئی ولی دغ اختلاف دو جن تکفیر دو جن زمان جماعت تمن راضی زمان جماعت تمن راضی داوی گور تم ظلم توحیدی اور رسیدل کا آیت کی بیا تعمیم نے اگرچہ مفسرین نے کی اسباب نزول لکھی سکھ کے ذکر کی خیر حجان سکھ بے نسوارا سکھ دم مشرکین مکہ حکم عام سے کرے چ مساجد اللہ اللہ جمع ہے جمع ننن زمانہ کی مار مسجد را شامل لے مسجد اقصا نصارا د بخت نصر په مدد سر وان کړو مشرکین مکہ چرے د بیت اللہ مسجد حرام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منع کړو لیکن اس سے سوک داکار کی دے ټول کی دا داخل مساجد اللہ جمع ذکویلی دا ان یذکر فیہ اسمہ دیتا پر نحوی ترکیب کے بدل استعمال ہوئے لیکن سڑے ہوئی جذبت زیدن صوبہ زید میں راہ کمانی جامع میں اور لراخ کا دیتا ہوئی بدل استعمال نہ مقصود بے ذکر اصل گلا رست نہیں بیا خدا اصل صفتی متعلق دن مخی مبدل من حسرا دا اللہ جماعت نہ منکی ست نہ منکی یا یوس کر فی اسم دا اللہ نم یا دول بکی مانا کئی نو سمانا دا جماعت نہ فی نفسی مانا نہ کئی دا ذکر دے اسم اللہ نہ مانا کئی مقصد بکدارے چ ذکر دے اسم اللہ داون نشی دا بیا وسیلہ وګرځي د پاره د مسجد ارګل ذکر د اسم الله منفی نو کله کله بیا د متقی جماعت د منو کی کنه بدل استعمال کی دا فیدی حکم اصل کی شاملی بدل استعمال تھا ولیکن داخلی په حکم کیا مبدل من حکم ولت جو زید میراث کا جامع میراث کا جامع راہ کا نام سراخ کرے شکا حکم آتم شامل شکا او صافی خراب عاطف دے پمنا بانے منم کی یودارنگ دائر خرابے کوشش کئیم خودی کی ابتداء نہ اللہ تعالی فتو لگولا حکم ومن نظلم من تیرے دے استفہام ہوئی خدا استفہام انکاری دے او سوک دے ڈیلوی ظالم دا وشانا چھ منفی دا اللہ دا جماعتنا دا خبر ہے چھ بھائی کہ دا اللہ نم یاد کریشی او بیاروانے کوششوں کی جائے پو خرابی کی
ددن لوی ظالم سوک دے سوکشتا انکار دینا نشتا ددن بر ظالم نشتا نسمانا دے ظالم دے ازلم دے کا مقصود بے استفہام انکاری کی وجہ سے اور اس بات دا حکم دے پدی موجودہ باندے بل ازلم نشتا با دنیا کی چی نشتا نو دے ازلم شکا دا اللہ مساجد نے چمن کول کی دے ازلم نے داڑلوی ظالم بیادی کی او سوال لے ازلم صیغت اس میں تبذیل خو مصداق یو فرد غاڑی ددن و علاوچین آب ددن اخکت ہے اور حال دار قرآن کریم کی لفظ دا ازلم خوشپارس کرت ذکر دے لیکن افراد اشپک ذکر دی اشپک یو بائے کی داش دویم بری صورت کے اوصل سلویخ کیوں گو رہے اور بائے کی ہوئی چمن ازلم من کا تمشاعت نندو من اللہ سوک ڈیلوی ظالم نے دا آشانہ شہادت دا علم اللہ پٹھئیم علم پٹی دا ددن الوی ظالم بل سوک دے نشتا ہے درے میں ذکر کرے تکذیب بالآیات سورۃ انعام کے اوصل و پنزوس نور زینو کی مدارازی ومن ازلم ممن افترا اللہ کذبا سوک ڈیلوی ظالم نے دا شانہ شپ اللہ وانے درو ورتبیم ازلم سر مفتری اللہ سلورہ میں ذکر کرے آغا سوک چہراز کی دا اللہ آیتوننا مورزان آیات اللہ اور مورزان آیات اللہ سورت کہف کی ذکر کرے جدا اللہ آیتوننا ومن ازلم ممن آرزان ذکر ربی سوک ڈیلوی ظالم نے دائشانہ چھ مخڑی دا اللہ دا وہ پنزو سیاد دے ہاں دلتا آیت یرشیر تفسیر کیا اولی کے وہ پنزو سیاد ومن ازلم من ذکر بیات ربی فعارض عنها ونسی ما قدمت یدعا سوک ڈیلوی ظالم نے دائشانہ چاقت دا اللہ کی آیاتون اور یادشیم اور دیتے نمخ اڑی مورزن آیت اللہ ددن الوی ظالم بل نشتا اور پنجم سرے چپ اللہ تعالیٰ نے اختراع کی دا اختراع چی ذکر کی دا خواہد کرت ذکر کرے حکم دا دے چپ اللہ بانے نفس دروغ وئی چاہ سورہ زمر دو درشیات کرے من ازلم من کذب علی اللہ او کذب بصدق جاءہم نو پدی باندې سوال اس دار آ رہے ازلم ہوئے لکھی یو تنتا چاغ سره بڑے مرتبہ کے بل شریک نہیں ادی ایتن نو معلوم چی شپک کسان پرے کی شریک دی شپک نو کم یو دازلم وایو ددی جوابات کی په دو طریقوں یو خدا نے جدار صفاتونه ټول دي د کافر او د مشرک سړي ټول په جمع دي لیکن قرآن تقسیم کړي د مناسبت دواجی یو د یو مناسب ولبل مانا اصل کې دا سوګډې لوی ظالم نه د عائشانه شپای کې راشپک صفات موجودي د مانش داشپک صفاتونه بکې موجودي نو ټیک د بابا نه لازم اطلاق کله په یو صفت سره بیا کې دی شي د دې دویم جواب دا ہے چې دې تظلمیت وی به اعتبار الانواع یو نوع عدد منع کون کو پدی کے اسلم سوک دے مم منا مساجد اللہ بل نوع عدد پٹون کو
پائی کے ازلم سوک دے ختم شہادت اللہ بلا نو دا دے افتراء کو ان کو پائی کی ازلم سوک دے چپا اللہ افتراء کی اللہ حاضر القیاس مساجد اللہ مساجد و مسجد قرآن کریم کے 30 کرت ذکر کریں خاص مساجد ہم ذکر کری مسجد قبا یا مسجد نبوی مسجد حرام مسجد اقصی قرآن داز بزے ذکر کری مسجد زرار ہم ذکر کریں مسجد دائی پتاو سروت علم وکل مسجد ذکر شی بمانے سجودی فعل کل مساجد ذکر شی مراد اعضاء و سجود دی سجدے اندامونا ندان کی سورہ کاف کی ذکر کرے دے مسجد عند القبر چنا روا مسجد دے تو قبر بخوا کی جائے جمعہ جو کرے شران حرام دے پدی طریقہ بانے قرآن ذکر کرے یذکر فی اسمون مراد سرے د جماعت نہ منع کول نہ کئی بلکہ ہدایت ذکر نہ منع کئی مقصد اصل کی ہے ذکر اسم اللہ نے مراد سے ذکر شرعی طریقہ قرآن کی ذکر میں عبادت ذکر جماعت جو کرے شران حرام ہے پدی طریقہ بانے قرآن ذکر کرے یذکر فی اسمون مراد سرے د جماعت نہ منع کول نہ کئی بلکہ ہدایت ذکر نہ منع کئی مقصد اصل کی ہے ذکر اسم اللہ نے مراد سے ذکر شرعی طریقہ قرآن کی ذکر میں عبادت ذکر شنو شرعی طریقہ مرادی سوک چد اللہ ذکر کی بیو شرعی طریقے سرا نسمانا توحید ذکر گئی توحید مسئلہ دا ربوبیت ذکر کی دا الوہیت ذکر کی دا اسماء و صفات ذکر گئی دا تشریع ذکر گئی قرآن کریم ذکر کی احادیث و درس کی پریبانی تقریر و بیان کی دیت ذکر اسم اللہ ہوئی ان یذکر فی اسمہ او کئیے کو سنت طریقہ دانش ایسے ذکر کی یو سڑے یا اللہ ہو یا سبحان اللہ ہو یا پوچھت آواز جو ہوئی رفع صوت کی جہر پہ گئی اللہ اکبر ہوئی لیکن چغ کی نعرہ تکبیر زندہ باد دا ذکر دے اسم اللہ پر بدعت سرا ہوتا ہے دا ابو جماعت کے مفرے دے لیکن دا کس دے چمنکی دا اللہ مساجدنا ذکر پر شرعی طریقہ دی جماعت کے بعد توحید خبر نہ کہ دب قرآن نہ ہے دب حدیث و درس نہ کہ اب پابندی لگو لی کا ادے تاصل کی تقریب معنوی ہوئی وہ صحافی خراب آندار کوشش کی دائیں پروانی کی دریم پیمانہ کی خرابی ظاہری مراد کوشش کی وسی برشی کنا جلوس رو باسی ہوئی ارادے شدہ جماعت فلاؤ نڑو جلوس رو باسی کنا دیر مخ کے زمانہ کی جلوس رائی سوال تک منگور کی جماعت کے نڑو اور خخت اور سیخان ازان ل تقسیم کرل دمر ظلم دمم یرا نشت چدا مال حلال چا مال تاسو وڑا موجان پکیو ویلوی شیخ الحدیثان ورتا ہے اوقات کے ماں اخبار کے ورکڑو چدائے ناروا کری اگر جزے ددی مر گئے ہوں وہ حق خبر وہ سڑے کی کا علیہ حدیث جماعت جو کنت جلوس باس جلد روان کے آخر اسلام شتا ایمان و گنشتا دو سیدھی روانے وہ صافی خراب آمدے تو یہ پہ جماعت کے گنگے غور نہیں خزل غور نہیں آداب المسجد سورت نور کی راضی انترفا دا مسجد آداب بکایا دائے لاند فرش بنا خراب ہے
تھوڑے تھوڑے سایہ پر فرش باندې مو غرض ہے پخپت جامع ہونا غرض ہے گا امام بخاری پہ واقعہ کی راضی چدی اور سڑے اولی دچا گیر کی گوتی والے پائے کہ سخصنا نہ آئے جماعت کیوں غرض ہو ناغو تیدار اچت کا دا جمعہ استاد گرنا دا خصیص سے سبال غرض ہوگا دیتے احتیاط ہوئی خزل خسنی وغیرہ جماعت کے غزول پری بانے سے خطونہ متونہ کول یہ تو ظاہری خرابی ہوئی دام من دی وصافی خرابی و باطنی خرابی کوشش کی دائے پہ خرابی کے خرابی سے شرک پکے گئی بدعات پکے گئی امام مروزی علی نسل سنت کو بارکی عبداللہ ابن عمر روایت اگوی چیز پر جماعت کے بدعت انم کا خاص کرے وہ مولانا کی اور محراب کے بدعت کی نماز دا غرخ کاری چھ بنی جماعت وور برش و نخوا پنسبت در بدعت ہاں تو دیر ناکارا خرابی دا بکی نو دا دیر ظلم مینا ظلم چدا کارو نہ کئی دلوی ظالم خدری ببارک سوکو اولئک ما کان لهم من يدخلوا الا خائفین دی منکی تاسو یری گئے ما پروان ساتے دی جملہ کی دو قولین مفسرین یو دانی چدا جملہ خبریہ دا پیشن گوئی دا کسان چری ندی ما کان لهم ندی لائق دی لرائی چی داخل شی دی جماعتون تا مگر یرک ان کی بویم نشت دی لردا حال ابدا مگر حال بپید خوف راشی سمان نند دی غلبہ دا پیام مسید باندے تاسو من اکی چی دل دا بند رازے انتظارو کے یو وقت بدا سی راشی چی تاسو بغالب شی دی بمغلوب شی دیکھ بیادی جماعت ترازی نستان بیری یری جو ہونا بڑا جی کا مطلب دار ایاب مسلمان دا بشارت دے دا وقت دا غلبے دے اسلام غلبہ توحید برائشی دا ایمان والو اور جماعت بانی میں مشرک بن کی بیا دویم دے تو انشاء ہوئی خبر دے بمانے انشاء مسلمانان من فرضی چی جہادوں کی کوششوں کی دیر پارا چدا مساجد مشرکان قبضین آزاد کی نسمانا دا کسان شیرنی مناسب ایلرام چی داخلی دی جماعتون دا مگر یرکون کی نو دا سے حالت تا سجوڑ کے جہادو کے کر درسنوں کے دعوتوں کے توحید عام کے مرگری بپیدائشی دا جماعت بطالدر کی کر تب ہم بے پائے کہ قرآن بیان ہے وہ مجاہدہ ہو کہو گا نا سے کوشش کوئے کہ دین عام شی نو غلبہ برائشی خدای دا پارا تخویب ذکر کی دا خالق شدار جماعت نمن کون کی دیل پر دنیا کشت شرمندگی وقت برائشی و مغلوب شی وقت برائشی مقتدیان بہت غصہ شی اب زور بے دا جماعت نرو شڑی چوزا تنوری ماتی مکہ سب بدنام ہو پیو لگی بدنام ممشی کا کلا بدنام شیدہ دیر کسان شتا بلے تاریخ کے چچا معاہدین د جماعتون نہ منع کڑی دے پائے کہ والا بیزتی کرے دا اگر امامان اللہ دیر شرمولی دے دا رشتہ ہوئی قرآن لکن پھر دنیا خزان منگلی دلی آگا دیدہ پارا پا آخرت کے عذاب عظیم نے وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ وَاسِعٌ عَلِيمٌ